مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز د نولیدونکو السلام علیکم په دې لچ خو اخوالری ټاکل شوی و چې نن چهارشنبه د طالبانو او امریکایي چارواکو ترمنځ په قطر کې د صلح د خبرو اترو لپاره څنګه ناسته ترسره شي خو طالبان وایي چې د اجنډا په سر د اختلاف له امله دغه ناسته ځنډېدلې ده بل پلو بیا د افغان حکومت د سولې عالي شورا هیئت چې د ښاغلي داوودزي پر مشرۍ پاکستان ته تللی هلته هم پر دې باندې ټینګار شوی چې تر څو د افغانستان د کشالۍ په اړه د پاکستان همکاري ترلاسه کړي او پاکستان دې ته وهڅوي چې طالبان مستقیما له افغان حکومت سره خبرو اترو ته کینوي پاکستاني لوري د پاکستان صدراعظم ویلي چې پاکستان له نورو ګاونډیو هیوادونو سره په دې لټه کې ده تر څو طالبان باندې د هغه نفوس له اړخه چې لري د پاکستان په شمول دوی دې ته اړ کړي چې افغان حکومت سره مستقیمو خبرو اترو ته کښېني همداراز ښاغلي داوودزي چې له مختلفو لورو سره هلته کتلي دي علماو شورا د ګډې ناستې د عالمانو د شورا د عالمانو د ناستې ترسره کېدو هم ټینګار شوی په ټوله کې نن د صلحې په اړه په در راټوکېدلي بهیر باندې بحث کوو چې څومره رښتیا هم دغه بهیر نازک ده او احساس ده او دغه بهیر سره څومره رښتیا هم باید په درایت او په هغه ډول برخورد وشي چې موږ نتیجې ته پرې رسولی شي په ټوله کې موضوع همدا ده له ما سره په بحث کې میلمه ده ښاغلی مولوي صاحب قلم الدین په دې هیله چې تاسو مې هم ملتیا وکړئ مولوي صاحب سړی مشی ښه راغلاست تاسو هم تاسو د تلویزیون کارکوونکو تخنیک همکارانو لیدونکو کتونکو د ټولو ته نیکې هیلې مننه چې بحث ته راوښته په نظر دغه نازک بهیر څومره اساس پړاو کېده مونږ پر کومو میکانیزمونو د غور کولو له اړخه بیا کولی شو نتیجې ته ورسیږو بسم الله الرحمن الرحیم و د کشک نسته موږ په وار وار باندې ویل دي چې په افغانستان کې صلح یرغمل ده او تر څو پورې چې له یرغمل کېدو نه را خلاص نه سي صلح به را نه سي اوس چې تر یو حده پورې هغه اړخونه دې ته اماده شوي دي او صلح تقریبا له یرغمل کېدو نه را باسي نو د دې احتمال هم شته او هیلې هم ډېرې شوي دي چې خدای تعالی به صلح راولي مولوي صاحب همدغه اړخونو چې تاسو اشاره وکړه چې دوی اوس په دې هڅه کې دي چې یو ډول فعال رول ولوبوي همدغو دغه صلح یرغمل کړی وه که نه داسې بل لوری و و مختلف عباد لري صلح هم چې صلح کله وخت کې د امریکایانو لخوا یرغمل کله وخت کې د پاکستانیانو لخوا یرغمل کله د افغان حکومت د خوا نه یرغمل کله د نور اړخونو نه یرغمل چا صادقانه قلم نه ده اخیستی صادقانه حرکت نه ده سوی یا چې دغه اړخونه چې هغو دلته خپلې ګټې لیدلې او په صلح کې خیر نه و په بیامني کې هغه لړۍ چلچې کولې چې ځانونه یې پکې ساتلې نو دا ټول هغه عوامل و چې صلح په د ولس کاله کې مشکل و اوس تر یو حده پورې چې ذهني عیني شواهد هم موجود شوي دي او تر یو حده پورې د نړۍ په مخ باندې یو څه داسې مسایل رامنځته شوي دي چې تقریبا د افغانستان مسله باید دوی پریږدي او بلې خواته شي که مولوي صاحب تاسو د دغه خبرې په تایید سره یعنی په دغه اړخونو کې څه داسې روښانه تغییر مونږ لیدلی شو چې مونږ دې ووایو چې همدغه اړخونو یو ډول د صلحې هغه یرغملتوب اوس ایله کړی او غواړي چې رښتیا هم په دې برخه کې رښتینی اقدامات وکړي یو ډېر مهم اړخ د دې موضوع چې د خارجي قوتونو دي خصوصا امریکا موجوده حالت کې د امریکا خپل داخلي حالت هم داسې سوی دی چې
زیاد کړکیچونه پکې موجود شوي دي په حکومت کې د کانګرس او د دوی ترمنځ عام مسایل دي یا ابتدا دغه مسایل م دي چې اقتصادي مشکلات یا ابتدا داسې مسایل موجود شوله چې له دوی سره خپل متحدین په مختلفو برخو کې په اختلاف کې واقع شولي له بلې خوا نه ډونالډ ټرمپ چې هغه د خلکو په اصطلاح باندې یو سیاستمدار نه ده بلکې یو تاجر او هغه اقتصاد پوه ده هغه غواړي چې امریکا د اقتصاد په خوا باندې بوزي او په سیاست او نظامي برخه کې هغه ګذاب مصارف چې راځي د هغو مخه ونیسي او د امریکا عسکر باید په امریکا کې واوسیږي دوی غواړي چې هغو جګړو کې چې د امریکا عسکر ښکیل دي له هغې نه یې باید وباسي البته دا به د ټرمپ پالیسي وي یا د ټرمپ د ملګرو نو دا هغه یوه مهمه مسله رامنځته شوله چې تقریبا صلح له رغمل کېدو راووځي اوس هم دوی په خپل دریځونو کې داسې متزلزل حالت کې دي کله وایي چې موږ ځواکونه باسو کله وایي چې نه دا یو خبره وه تر اوسه پورې پینټاګون ته امر نه ده شوی د ځواکونو د وتلو بل خوا نه بیا دقیقا ټرمپ پر دې باندې ټینګار کوي چې طالب او داعش د منځ کې سره جګړه کوي موږ د پیڅه موږ خو د افغانستان کې اوس د اوږدمهال لپاره سکه تاسو فکر نه کوئ چې دا یو ډول موقتي او احساساتي څرګندونې دي چې درد به پیدا نشي دما نظر داد او ټول زیده خلار خونونه می خواهش داد چې د سولې په متعلق باندې باید تشویقي خبرې وشي سولې تشویق سي منفي ګرایي ونه سي او د سولې مختلف طرفونه هم دې ته تشویق سي چې په سولې کې خیر ده په جنگ کې خیر نشته امریکایانو دغه پیسې چې په خپل پوځ باندې دلته لګولې دي دا ولس کال کې کله پیسې په افغانستان باندې لګول وی دی افغانستان هر وګړی به د امریکا دوست او امریکایان به ښه سیدل متاسفانه چې پیسې هم هدر لړلې جنگ هم هدر لړ افغانان هم دښمنان سول اوس که دوی بیا تجدید نظر ونه کې په خپل پالیسی کې د دوی لپاره به هغه نفرتونه راپورته شي لکه د روسانو په مقابل کې چې ول او سم ستاسو نو امریکایان به دې ته متوجه شوي وي چې دوی په دې ولس کال کې په افغانستان کې موږ نه توانېدل چې دوی صلح راولي او دوی صلح ته راغلي وو یا هغه اهداف چې دوی ورته راغلي وو هغه لاسته راوړي هغه هم د زور له لارې نه ناممکن شو ډېره مهمه خبره دا ده چې امریکایان که متوجه نه شي په افغانستان به غالبا زوایم چې اوس به امریکایان دې موافقې ته رسېدلي وي که چېرې دوی صلح ونه کړي خپل عسکرونه باسي په افغانستان کې صلح رانه ولي نو افغانستان به یو دوم ویتنامي دي دوی دپاره او دلته به سیمه او د سیمې هېوادونه دوی ته قبر ښکلی وي غالبا چې دې ته به دوی متوجه شوي وي اوس به دې ته ماده شوي وي چې دوی باید څه وکړي په افغانستان کې څنګه یوه صلح راولي او یا خپلې خپېس پکې کړي نو په دې اساس باندې خوشبینی سته مایوسي بنی انشاءالله نتیجه به ورکړي په ټوله کې همدغه نظر چې ګویا امریکا اوس ستړي شوې ده د افغانستان له وضعیت څخه یا له دغه جګړې چې پیل کړې له دغه حالت څخه ستړي شوې دا نو بیا کستریر ته د ستړیتیا مسله اوسي ډیره لوی اندېښنه ښایي دا نه اوسي چې امریکا د داسې یو ډول صلح افغانانو ته راولي چې د خپلې د پښو د سپکېدو سبب شي نه دا چې افغانانو ته صلح او ثبات دایمي ټینګ شي هر څو د خپلې ګټې مهمې دي هر څو د خپل ځان په خیر کې دي امریکایان که د موږ په خیر باندې ویلي ابتدا تر اوسه چې راغلي دي نو په ټول افغانستان کې به یوه بنیادي پروژه موږ درلوده چې هلته موږ افغانان پکې مصروف شوي وو ما مخکې عرض وکړ یو سل او څلور میلیارده ډالر په افغانستان کې لګښت راغلی کې په یو سل او څلور میلیارده ډالر د افغانستان په بنیادي پروژو باندې لګېدلي وای جنګ به هېڅ وجود نه درلودس دقیقا دا خو لکه د لمر په شان روښانه ده چې په دې اولس او اتلسو کلونو کې هغه ډول مرسته یا هغه ډول کار چې افغانستان ته شوی و نه ده شوی ولې یو اندېښنه بکنه غواړم اندېښنه دا ده چې که پر دغه ضعیف حالت کې
چې اوس هر څه تړلي پر امریکا پورې دي. که په دغه ضعیف حالت کې افغانستان همدغه ډول پرېښودل شي یوازې، آیا هغه پخوانۍ ستونزې به بیا تکرار نه شي؟ زه همدې جای ته روان وم، ځکه مې عرض وکړ چې هر چا ته خپلې ګټې مهمې دي. امریکا په دا ولس کال کې دلته خپلې ګټې سنجولې دي، نه د افغانانو، نه د افغانانو حالت، نه د افغانانو مسکینۍ بېچارګي دربدري او خاکبسري. او دوی خپل کار کړی. او د تل لپاره موږ عادت لرو او انسان په پېچلي لحاظ باندې عادت لري چې خپل مسؤلیت بل ډډه ورواچي. موږ اصلا خپل مسؤلیت نه ده حس کړی، په ولس کاله کې نه ده حس کړی. د موږ سیاستمدارانو، د موږ مشرانو او له ممکنه یې ګټه وانخیستل شوې. د افغانستان په درد باندې ونه درېدل، د افغانستان ولیا منافعو ته یې مشاور وړل، خپلې ګټې په نظر کې ونیولې. او اوس امریکایان د خپلو ګټو تابع دي. امریکایان د خپلو عسکرو د ساتنې غوښتونکي دي. دوی خپل ځان سالم باسي، دوی ځان ته د خلکو په پزه ږدي. دا چې اوس موږ بیا د شوروي اتحاد و ماتې نه وروسته په کوم سرنوشت باندې اخته سولو، دا اوس د موږ کار ده، دا د افغانانو کار ده چې اوس هم د ډالرو پروګرام کې دي، اوس هم د چوکي پروګرام کې دي. که له خدایه شرمېږي، له خدایه ډارېږي او د مظلوم ولس ته مخ راړي، د وطن ته مخ راړي. او که چېرې بیا هغه حالت ته موږ ګرځو، همدغه غلو چې دا څومره پیسې یې غلا کړي دي او څومره بلډینګونه یې جوړ کړي دي، دا به له خاورو سره خاورې شي. نو دوی اقلا باید د همدغو غلاوو دپاره هم اوس هغه یې بس دي صادقانه په ټولو سره، په ټولو اړخونو سره، که هغه مخالفین دي، که د موږ سیاستمداران دي، که دولت ته، که هر څوک دي، په ګډه باندې صلحې ته غېږه خلاصه کړي تر څو پورې افغانستان وژغوري او موږ هغه حالت ته بیا داخل نه شو لکه د نجیب د سکون نه وروسته. یعنې مولوي صاحب، دا خو اخلاقي غوښتنه ده چې له دغو لورو نه کېدای شي که نه، او باید وشي که نه. او دوی هم دا احساس باید وکړي چې موږ ته امریکا، موږ ته روسیه، موږ ته دا هېوادونه خپل افغانستان نه شي را جوړولی، موږ یو باید چې دا جوړ کړو. ولې د عملي اړخونو تر سیوري لاندې بیا دا مسله څومره ممکنه ده وګورئ؟ یعنې ښایي دا د امریکا یوه لویه دسیسه اوسي چې هم هغه په عامه اصطلاح همدا کوي او همدا وایي چې موږ له افغانستان څخه وځو، نور نو د افغانستان مسله باید حل شي. له بل اړخه بیا د خپلو رسنیو او هغه ډیپلوماتیکو چینلونو او یا هم د رسنیز ډیپلوماسۍ له اړخه بیا دغه ډول یو تبلیغ په لاره اچوي چې ګویا دلته که امریکا نه اوسي، بیا به هغه د اویایمې لسیزې شاهدان موږ اوسو. یوه دا مسله. دویم اړخ چې ډېر مهمه ده او ډېر رښتیا هم سړی باید فکر پرې وکړي، هغه دا ده چې طالبانو په دې وروستیو کې ویلي چې د امریکایانو پر وتګ سره دا تضمین موږ نړۍ ته ورکوو چې بیا به هم طالبان، یعنی د ګډوډۍ حالت نه رامنځته کوي، یعنی هغه لسیزې ته به موږ نه ځو. دا یو ښه امید ده چې د طالبانو له لوري ورکول شوی ده. څومره باوري رښتیا یاستو چې دا تبلیغ د امریکې له لوري تر څو د دوی حضور لپاره څکه بالاخره یو بله پلمه پیدا شي چې که تاسو نه وسئ نو موږ اوبه وړو؟ ډېره مهمه ده، بیخي ډېره مهمه ده، قابل تشویش ده او موږ پوره تشویش لرو. په هغه صورت کې طالبان هیڅ کله نه وایي چې دستي د امریکایان بستري وتلي وځي. طالبان تر دغه سیاستمدارانو نه ډېر دې خبرې ته اهمیت متوجه دي چې افغانستان بیا یوې درېمې جګړې ته نه ننوځي. یعنې دا اندېښنه ورسره شته؟ سل په سلو کې. یو دوه خبره دا ده چې دا طالب وایي، یارې طالب وپېژنو. دا طالب هغه طالب نه ده چې دا خلک وایي. دلته چې دا څوک سیاستمداران د سیاست کوي، خو دغه طالب د همغې زمانې سړی دی، له ده سره یې یو ځای جهاد کړی. دغه عباس ستانکزی د حرکت انقلاب اسلامي نظامي امیر و. دا خو ساده سړی نه ده، په ټول جهاد کې برخه اخیستې ده. دغه ملا عباس چې د سهې دلته عمل دی، حرکت انقلاب اسلامي د امنیت مسؤلیت یې درلود په جهاد په دور کې.
په طالبانو کې خو لوی لوی خلک دي چې په جهاد په دور کې وخت تیر کړی ده، د استاد صاحب سره تیر کړی ده، له حرکت سره تیر کړی، له نور احزابو سره. دغه طالب نه ده چې دا خلک ګمان کوي چې له مدرسې نه راوتلی، یا دغه طالب ده چې دا اطرافونو کې جنګي یا پټې سترګې یوازې ټوپک کارول یا ټوپک کارول زده دي. د یو خو لوی لوی تعلیم یافته خلک دي. دغه عباس ستانکزی چې دا موږ یادو مو د حرکت انقلاب اسلامي افغانستان نظامي رئیس پات شوی ده، د هند ماسټری لري، د کرزي صاحب سره یو ځای تعلیم کړی. نو په طالبانو کې خو داسې نه ده چې داسې خلک پکې دي چې هغه پټې سترګې دي، هغه د افغانستان حال نه دي خبر، په افغانستان یې زړه نه خوږېږي، د افغانستان په دغه حالاتو باندې خوانه بدېږي. هغه سل په سلو کې دې ته متوجه دي چې باید د چا د لاس هغه سې استعمال نه شي لکه د نجیب د سکوت نه وروسته چې پېښه وسوه. هغه سل په سلو کې دې ته متوجه دي. خدای دې وکړي چې د موږ دلته زعامت او د موږ سیاسون دې خبرې ته متوجه شي. یعنی تر ډېره حده پورې ملامتي دې اړخ کې تاسو ګڼئ په سلو کې اتیا ځانګړې توګه د امریکایانو د سرتیرو وتل پر د افغانستان پر وضعیت باندې هیڅ ډول اغېز نه کوي، ځکه دوی د ملاتړ حمایې او بالاخره د مشورې ماموریت لري. دوی هیڅ تاثیر نشي همدغه نه هوډ ده د صلح په مقابل کې، همدغه استادګي ده چې ته متوجه کېږي نه چیرې ده، ته څه شی لرې، بدل دې وښایه راته، څوک دې تا د اردو د تا د امنیتي ارګانونو مصارف څوک در کوي، هغه خو یارې موږ ملت ته وښایه. یو ډول دوی په خپله ځواب ورکړ ویلی ده، ولسمشر ویل چې د شپږو میاشتو مصارف هم د امریکا د نه حضور په برخه کې موږ بیا نشو درلودلی. که نه واضح یې خپله ویلي همداسې وایم چې یو وارې سړی سراسمه شي د حکومت واګې ترې ضعیف نه شي، هغه به دغسې الفاظ وایي. کله وایي چې موږ شپږ میاشتې طاقت نه شو کولی چې خارجیان نه وي، کله بیا وایي چې خارجیان وایي چې په موږ باندې اغېز نه شي کولی. دا ولس دا ملت خورون نه ده، خو موږ لسه دلته موږ تړونونه لرو، موږ یعنی تړون مو پر دې خطر نه ده کړی چې که ستا امریکا سرتیری په افغانستان کې و ته 4.2 میلیارد ډالر د کال موږ ته راکړه، داسې قرارداد مو نه ده کړی. موږ قرارداد کړی ده چې موږ ته د کال 4.2 میلیارد ډالر راکړه په بدل د څه شي کې، په بدل د اډو کې. اوس که دا اډې محدودېږي دوو ته دریو ته رسیږي، نو زموږ قرارداد تر ډېره حده پورې پر ځای ده. د دوی د سرتیرو په تک سره زموږ قرارداد نه فسخه کیږي که نه، یعنی موږ کولی شو چې له دوی نه خپلې کلنۍ مرستې را جلب کړو، یا مرستې نه، خپل حق. که دا موږ معقول سیاست نه کار اخیستلی و، امریکا ته مو دا پوهولی شو چې دا زموږ حق ده، دا ستاسو مرسته نه ده. جناب ولې موږ سترګې پټې کړو، ولې حقایق پټ کړو؟ موږ کله کلي اختیار یو، موږ سره په تړون چا عمل کړی ده، له موږ سره چا د یو آزاد خپلواک د تړون د یو اړخ په نظر کې نیولو سره حرکت کړی ده. موږ له امریکایانو نه ولې خوابد یو، موږ امریکایان ولې سړو، ولې ورته وایو چې ووځه؟ خو هغه چې کوم تړون موږ سره کړی، په تړون یې عمل نه ده کړی. موږ ته یې د یو خپلواک ملک په سترګه باندې نه دي کتلي، په موږ باندې تعرض کړی ده، موږ یې وژلي یو، موږ ادرې یې بمبار کړي، د موږ ودونه یې بمبار کړي، د موږ کورونو ته خود سر ځي. دا اوس پرون تا ولیده چې په دغه ظلمت کې دا د قمندانان د حرکت شهیدان کړي دي، اوس څوک پیدا کولی دا څوک و دي؟ کوم ځای نه راغله؟ د خوست نه راغله؟ د کابل نه ورغله؟ له کوم ځای نه راغله؟ له پوشپه باندې ورنه وتلي محصلین یې شهیدان کړي، قمندان چې د صلح سره یې کار کوي په ګردیس کې شهید یې. دغه ټول هغه مسایل دي چې امریکایانو د تړون نه وروسته له موږ سره په هیڅ صورت باندې په
قرارداد باندې نه دی را سره تللی خو اوس تضمینات یا د دې ارخ چې ګویا موږ د راتلونکي کوشش کولای لامل کې څه دغه ډول تضمین واخلو چې کټړون لرو کموافقه کیږي چې ستاسو دوه ډې دلته وسی کموافقه کیږي چې ستاسو څومره سرتیری باید دلته وسی او کموافقه کیږي چې ستاسو سرتیری نه باید دلته وسی یعنی دا تضمینات باید پر کوم سیاست موږ ترلاسه کړو کدی د طالب له ادرس نه وسی او کدی حکومت له ادرس نه څنګه کولای شو څومره مخالفینو ته اطمینان ورکړو چې موږ تاسو سره صلح وکړو څنګه کولای شو چې موږ طالب ته اطمینان ورکړو چې دلته د یوې اسلامي دیموکراسي لمخنه موږ انتخابات کوو څنګه کولای شو چې موږ مخالفینو ته اطمینان ورکړو چې موږ کمیسیونونو نه اجیر نه یي د ارګ غلامان باندې د آزاد وي خپلواک وي مستقل وي دا څنګه غوړ کوم موږ به څنګه دا مخالفینو ته د دې اطمینان ورکړو چې په انتخاباتو کې درغلې نه کیږي دا څه شرمېدلې انتخابات نه کیږي لکه دا پرون چې اوس ولسته دا اوس پرې نتیجې نه راوځي او مړي سترګې نیولې دي جواب هم نه لري څنګه کولای شو چې موږ اطمینان ورکړو چې حکمتیار دلته راغی او بیا له حکمتیار سره څه وسول له تاسو سره هم دغه څه نه کیږي اصلي خبره دا ده چموږ امریکایان یا خارجیان باید ملامت نه کو ځان ملامت کو موږ ولی اخلاص نه لرو زوبان د خپل قدرت پر افغانستان ټول افغانان قربانی کړ زوبان دغه ټول ملک په خطر کې د خپل قدرت پر واچو زوبان دومره متانت او دومره شایستګی نه لرم چې زه قرباني ورکړم او هم زه له قدرت نه تیر یم موقت حکومت منه ما انتقالي حکومت منه ما بیا انتخابات منه ما او له دې نه تیر یم زه افغانان ته ژمن یم د خاورې ته ژمن یم زموږ ستونزه ښایي په حکومت کې نه اوسي زموږ ستونزه په اشخاصو کې کنه اوس کډغه جوړښت چې د ولس کاله مونږ ته د ځای پورې راورسو کنه مونږ د دې د موقت حکومت قرباني کو بیا هم د انتقالي حکومت قرباني کو آیا تاسو فکر کوئ چې ستونزه حل کیږي زما هدف دا چې همدغه اشخاص به بیا هم یو ډول بیا را قدرت ترلاسه خو همدی خبرې ترازمه نظام په دې ملک دغه موجوده نظام څرغلی ده دغه نظام د امام قبول دی طالبم نظام نه خود څوک انکار نه کوي ارڅ څل نظام سره کبي دښمنی کوي څومره چې طالب سره کړی ده د نظام چلون کې دوه د عمر سره کړی ده دا نظام چې څوک چلایي دا دولت مردان قانون اساسي دوی ماته وي زورواکي دوی کوي د ملک سره زیاتای دوی کوي او دوی کچېری نظام تجمن وای موکو همیشه ولس موږ په دې باندې ځو چې دغه نظام چې اوس د نخچه راغلی امنیت موجود شوی ده اردو موجوده ده خدای ما که چې دا بیا راشکه متلاشان نسی دا بیا راشکه لنګ نسی موږ هم دا وای چې امریکا نیان وزي او نو موږ په ټولو سره ټول افغانانو سره د طالب په شمول د حکومت په شمول د سیاسونو په شمول باندې راځي چې قرباني ورکړو د خپل ملک لپاره او د قضیې هغه مهم اړخ واوسیږو او د افغانستان امنیت تضمین کړو دلته صلح تضمین کړو دلته د جنګ مخه ونیسو ضمانت یې په هماغه ملل متحد وکړو په دغو خارجیانو وکړو چې دا تاسو یې دلته ناتو دلته موجود دی دغه ناتو ته په کوم اساس دلته راغلی وي په کوم اساس وزي دلته څه پېښه شوې ده دلته من راغلی دلته صلح راغلی نو موږ باید وکولی شو چې موږ که چېرې امریکایان موږ ته د موږ د اردو د موږ د امنیت معاشات لوجستیکي مواد او غیره نه راکي بدیله لار کومه ده دوه لارې او به مولوی صاحب ساس خبره میمونی یعنی دا خبر نه باید مطرح شي هغه په دې صورت مونږ امریکایانو ته اډي ورکړي دوی د اډو په مقابل کې مونږ ته پیسې راکړي
یعنی دا باید مطرح نشی چې که چیرته صلح راځي او د امریکان له افغانستان څخه وځي اډې محدوده کیږي دوه و درې و یوې ته، دا خبر باید مطرح نشي چې دوی دي موږ ته دغه مصرف باید راکړي. نه، دوی مجبور او مکلف دي چې موږ ته باید مصرف راکړي. مجبور کی؟ مجبور زور ستر است. یعنی که چیرته بین الافغانی خبرو او اعتبار باندې کار وشي چې طالب افغان حکومت ومني او افغان حکومت طالب ومني، تاسو فکر نه کوئ چې یو قوي دریز نه به موږ له امریکای سره چنزنی شروع کړی؟ ما ویلې همدا خبره مې وکړه چې افغانان باید متحد شي، که هغه طالب ده که حکومت ده که سیاسي ده، موږ متحدانه باید هغه لاره پیدا کړو چې هغه باندې د افغانستان صلح تضمین شي، امنیت راسی، جنگ دی مگل ملک نووزی، دا جنگ خل ملک نو مگی استایش اوز دقا حلق تا درسی دو مراحل همشتا چی باید منگای تایی کو کنه. دقا مراحل آیا چی وست روان دی چی امریکان و سر دی طالبان و مستقیمی خبری روانی دی، یا طالب دی لپاکستان سرکینی، طالب دی لیران سرکینی، طالب دی لمسکو سرکینی، خو افغان حکومت سر دی نکینی، دا مراحل منگ پا ام دقا دول باندی تایی کولیشو او کنه ستونزی پا مخ پرتی دی؟ و دا ډیره مهمه نه ده. دا چې څوک بانه جویی کوي چې طالب ولې له امریکا سره کینی او ولې له افغان حکومت سره نه کینی، دا یوه بانه جویی ده. او طالب به بالاخره تاسو ولیدل امریکایانو وار وار باندې اعلان وکړ چې موږ هغه زمینه برابره وو چې د طالب او د حکومت ترمنځ خبرې شروع شي. ولې دا هغه ظاهري خبرې دي؟ پټې خبرې دا دي چې طالب او امریکا د میز په سر په خپلو شرایطو باندې غږېدلي دي، بندیانو پر خوشي کېدو، د دوی پر وتو او یا هم د نظام د بدلون په اړه. دا جزئیات دي، د بندیانو خوشي کېدل یا د بندیانو تبادل، محل ویشت خارجی قواو دی وطن و دادی طول افغانان و هدف ده چه خارجان دی ویزی خوب محل ویشت دی ویزی دا پتن دینه ویزی طول افغانان مگیو که ار چوک دی که طالب ده طول دا غارد چه پا افغانستان که یو دایمی صلح راسی پایدار صلح راسی او دا غا صلح سبوتاج نسی او مگیو دا چمره افغانان چې دي دې ته متوجه دي چې موږ یوې درېمې جګړې ته ننوځو، افغانستان کې د تل دپاره صلح راولو. دا یو. موږ وایو چې امریکا که موږ ته د اډو په مقابل کې پیسې راکوي نو دا اوس پرې راکړي، دا مخکې دا خو ته نه دي امریکا نه دي، ناتو هم په دې کې کومک کړی ده. موږ وایو چې دغه پیسې دې موږ ته د اډې په مقابل کې نه راکول کېږي، موږ ته دې بېلایوازه کومک دنیا وکړي، همسایګان دې وکړي، مسلمانان ملکونه دې وکړي، تر څو پورې موږ خپله اردو په خپلو پښو باندې ودرو، موږ اردو له اجیرتوب نه وباسو. دا افغان ملي خپلواکه د خپلې ارادې اردو سي، دا په حکومت پورې تړلی نه وي، دا په ملک پورې تړلی وي. ملي دغه د بلایواز مرستو مسله کې به بیا هم موږ د دوی ناز پورته کړی اوسې چې والا امریکا د خیر اوسي، نړۍ د خیر اوسي چې موږ ته یې مرسته وکړه. ولې مولوي صاحب په دې ولسو کلونو کې یا ولې اوس هم پر دې باندې فکر نه کیږي چې موږ باید خپل حق واخلو؟ د هر یو امریکایي سرتیری راتګ دلته له پاسپورت نیولې، دلته د د موټرو د لسانسو، د جواز سیرو، د دوی د اوایي الوتکو، د مسیر، د ټکټو، د هوا، د کرایې، د ځمکې، د کرایې، د اډو، د کرایې، دلته د مصارفو، کدا د هر یو امریکایي موږ حساب کو په میلیاردونو ډالره کېږي. دا چې موږ ته 4.5 میلیارد ډالر موږ ته راکوي، د ده څو چنده کېږي؟ موږ ولې پر دې باندې فکر ونه کړو چې زموږ حق راکوي نه مرسته؟ دا حق خو سړی له هغه چا نه غواړي چې هغه مساوي وي یا له کمزوري، هغه چې زورور وي له هغه نه چا حق وخت دی. هغه ما وزني په کور کې مې وزني، ځان نسم ترې خلاصولی. رئیس جمهور مې اقلا دومره ایمان نه لري چې ووایي ولې دې دا بمبار وکړ په دې کنړ کې، دومره نه شي ویلی چې دغه واده دې ولې بمبار کړ. هغه د عمره نشي ورته ویلی، دا د ما حق ترې غواړي څوک،
یواز د دې چې امریکایان ماته دغه حق راکړي بیا راځي په کور کې مې وزني و دغه حق دې ځان ته ورکړي نه غواړو مګر موږ وایو چې موږ په ټول د تاریخ کې دلته عسکري کړې د دوه کاله خدمت هم کړی بیا یې کوو په دې سپینه ګیره باندې یې کوم دا ټول افغانان ورته حاضر دي خو موږ یواری له جنگ خلاص کی او حکومت او سیاست مدارانو موږ د تاسو مزدوران دي موږ د شل کال تاسو سره یو دغه که په جبهه کې جنگي کو تاسو هم جنگوي که د عسکري په دریشي کې که د ملي اردو په دریشي کې که د پولیس په دریشي کې هم جنگوي خو تاسو هم جنگوي موږ خو درسره یو ولس درسره ده خو له جنگ نه خلاص کی له استعمار هم خلاص کی او د اجنبیانو له کورو باندې چې د شپې رالویږي له دې نه هم خلاص کی وګورئ مولي صاحب دلته پایدارې صلحې ته لاره ورکړي دلته خو بیا هم تناقض رامنځته کیږي کله چې زه د دې صلاحیت ونه لرم چې خپل حق وسکو غوښتلی شم دا ورته وایم چې وروره ته راغلی او زما دلته ماشومان وژنې زما پر ودونو باندې بمبار کې زما پر کلینیکونو پر روغتونو پر مکتب او پر مدرسې باندې حتی په خپل اردو ځواک باندې چې تار یو ډول مرسته وسره کړې ده او کوي په دې باندې بمبار کې د دې پوښتنه وسکو نه شم کولای نو بیا څنګه ځان له جګړې څخه ژغورلی شم دا مسله ډېره مهمه ده یعنی پر کوم معقول سیاست تاک متوجه ما دوه اړخه دي موضوع ویلي یو خارجي ارخه یو داخلي کې ما وویل ک چې موږ متوجه سو یا واره ټول افغانان که مخالفین دي او که حکومت ته او سیاست مداران دي په ټولو باندې یاري دي ته متوجه سو چې افغانستان یو بلې جګړې ته بلار نشي په افغانستان کې صلح راځي راولو ټول خپل شخصي غوښتنو نه تیر سو یواری دی ملک آغا اولیا ملی منافی و تزمن شو یواری لخپل قدرت تیر شو پا پینزو کلو که صلح مگ نگوارو مگ پا پینزو میاستو که صلح گوارو مشروط تا صلح دی تا دی پینزو کلو دی دغندگ ناولی قدرت پارا نگوارو مگ افغانان صلح تا ضرورت لروت دی دا پینزو کالا چه بیا پا زور زن ربانی تپی دا قربانی که د ملک قربانی کا دی وطن قربانی کا دا ملک له دې مشکل خلاص کا تاریخ وګټه نه دا چې اوس پښې را لوڅوي او وایي چې زه په پنځو کلو کې صلح ښه نو مولوي صاحب دلته جالبه مسله دا ده چې امریکا د دې لپاره سکه افغان حکومت یا افغانانو ته صلح غواړي چې له دې جګړې څخه ستړي شوې ده او دومره ګزاف او مصارف او طاقت او توانایي زتي نه لري افغان حکومت د دې لپاره سکه صلح غواړي چې خپل قدرت پکې وغځوي روسیه د دې لپاره سکه صلح غواړي چې د داعش له ګواښ نه ځان وژغوري پاکستان د دې لپاره سکه صلح غواړي چې عمق ستراتیژي له لاسه ورنه کړي یو ډول بیا هم خپل واک او قدرت په افغانستان کې ولري چین او ایران هم د دې لپاره سکه چې هغه لوی تهدیدونه له دوی نه بچ وسي هند او چین بیا د مخ پر ودی اقتصاد د غوړېدا په فکر کې دي چې دا اقتصاد ټکنای نه شي نو هر اړخ ځان ته د خپلو ګټو لپاره سکه صلح غواړي دا صلح نو بیا د ملت لپاره سکه د بدبختیو پایله ده اغه ځکه چې طرفونه د خپل قدرتونو د ساتلو او واکونو د غځولو او د خپل ګټو د ترلاسه کولو لپاره سره صلح غواړي مونږ افغانان یا پټوله کې ملت باید سره صلح غواړي او سره ول فشار باید په حکومت په د کور دننه او نړۍ باندې راوچي مشهور متل د په موږ تاسو کې وایي که یاري کوي لاري تیری دي او که بانی کوي نو بانی ډیری صلح خو تر اوسه د صلح لپاره یو میکانیزم لا نه دی جوړ شوی تر اوسه پورې د صلح لپاره چې دا دومره زمانه منډې کیږي نو ما درته وویل چې هغه وخت کې صلح تقریبا یرغمل به د نورو خلکو سره اوس خو یو خارجیان دي ما وویلي چې د هغو خپلې ګټې دي یو هغه افغانان دي د افغانانو دپاره صلح تر ټولو شیونه ډېره مهمه ده
دادی مگ وظیفه ده دادی ما دی حکمت و دی مگ دی سیاست مداران و دی ما دی مخالفین وظیفه ده دا دا مانا نلری چه تور تراجگی گی او دی جنگ میدان تبدوی دی رضیات مانا نکو مولی سیپ هم دی هیله چه هر لور اخپل گت شخصی گتی پریگ دی او ملی گتو بانده فکر رو او دا قیقا دا هم باید رول چه طالب دی دیل پرس که سلح غواری چه گویا واک تر لاسه کری او دا واک که دنه نشی دا هم فکر کم چه شخصی گوختنه دا مانا نکو مولی سیپ نه هم تاسو نه هم چه تردید امولمون سر ملتیا وکر پا دی هیله چه سلح و صبات پا افغانستان که قایم شی خدا دیمش.